د عامه روغتیا وزارت له لوري د زړه د ناروغیو د مخنیوي په اړه د عامه پوهاوي غونډه جوړه شوه. کابل کې د عامه روغتیا وزارت مسؤلینو وویل چې د نړۍ په کچه میلیونونه کسان د زړه د ناروغیو له امله خپل ژوند له لاسه ورکوي، چې په افغانستان کې هم زرګونه کسان د زړه په ناروغیو اخته دي. وروستیو راپورونو ښودلي چې په افغانستان کې په 2024 کال کې شاوخوا 2452 کسان د زړه د اسکیمیک ناروغۍ له امله روغتیايي مرکزونو کې بستر شوي دي او 1593 نور د زړه او رګونو نورو ناروغیو له امله بستر شوي، چې له دې ډلې 2258 تنه وفات شوي دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل الا ان فی الجسد لمضغه، خبردار حرف تنبیه استعمال کړی دی چې د انسان په جوسه کې د غوښې یو ټوکړه ده، خو دې ته کتل نه دي پکار چې دا ورکوټې ټوکړه ده، نه، مهمه دومره ده اذا صلحت صلح الجسد كله، چې کله دا درسته وي ټول وجود به درست وي، و اذا فسدت فسد الجسد كله، او چې دې کې څه فساد او خرابی راشي نو ټول وجود ته فساد سرایت کوي. نو که څوک غواړي چې زما وجود ته هیڅ قسمه فساد سرایت ونه کړي، تعدا ونه کړي، هغه باید د خپل زړه حفاظت وکړي. وقایوي تدابیر د ټول امراضو متعلق خصوصا قلبي امراضو باندې که تاسو په سړي ته وګورئ چې 80% مریضي د قلبي موږ په وقایه باندې کنټرولولی شو، نو دا خبره صدق کوي چې وقایه اسانه او ارزان د نسبت معالجې ته. مسؤلینو وویل چې مخدره توکي او یو شمېر نامناسب او غیر صحي خواړه د زړه د ناروغیو اصلي لاملونه دي او خلک باید ترې ځان وساتي او د دا ډول خوړو پر ځای د میوو او سابو خوړل زیات کړي. د روغتیا نړیوال سازمان راپورونه ښیي چې د دې ناروغیو له امله مړینې د ټولو نړیوالو مړینو دریمه برخه جوړوي. د دې ناروغیو د کچې لوړوالی یو شمېر فکتورونو پورې اړه لري، چې لوړ فشار، شکر، چاغوالی، د سګریټو او مخدراتو پراخ استعمال او به حرکت ژوند یې د زیاتېدو اصلی عوامل دي. هدف ما از برگزاری این برنامه افزایش آگاهی عامه و تشویق افراد به انتخاب شیوه زندگی سالم و تغییرات ساده در روش زندگی خود است. با تغییر عادات ناسالم مانند تغذیه نامناسب، کم تحرکی، استرس زیاد و مصرف سیگرت و دخانیات می توانیم خطر ابتلا به بیماری‌های قلبی و عروقی را افزایش دهیم. به عنوان یک فرد جامعه ما باید خطرات امراض قلبی و عروقی را بدانیم و راه‌های پیشگیری از آن را به افراد آموزش بدهیم. د نړۍ په بیلابیلو هیوادونو کې د زړه نړیواله ورځ په دې موخه نمانځل کیږي ترڅو د زړه د ناروغیو اصلي لاملونه له منځه یوړل شي او له هغه خوړو ډډه وشي چې د زړه د ناروغیو د رامنځته کېدو لامل ګرځي. دغه ورځ په افغانستان کې هم د زړه د ناروغیو په اړه د عامه پوهاوي وړاندې کولو په بڼه نمانځل کیږي.